دا وخه په کوټه کې په حافظ آباد کې موجود یو دا تاسو وینئ زما دی اړولی لاس ته چې کوم دنه دا بلالۍ ده او دا تاسو وینئ سیف الله دا په یو کور کې چې کوم دی درې مزدورانه څومره شوی دی بسره چې کوم دنه مزدور دی خو دې لږ دی دا تاسو نوم دی شیر علي دی هم دا لاس او مزدور دی او د دې ماشومې چې کوم دی دا خو ښکلې جنۍ ده ماشومه او دا خپې چې کوم دی نو دا خپې هم کار نه کوي لاس هم کار نه کوي او ته خو مخکې ټیک وې که نه او جی ها مخکې به ګرځېدی دا به مخکې ګرځېده خو ښکلې لکه سبق یې وي د جومات او مدرسې سبق یې هم وي لکه استاد جی څنګه بتلا سبق پہ ویلو قران پاک او دغه تاب هم سبق وی ہاں جی سورہ سی پاری وی دی دی نو پیند شپک بری وی نی ہاں وا پیند شپک سی پاری دو وی لے اسکول تاب هم ہاں جی اسکول تاب هم تو او اچانک گوند بیماری دا دیم کیس تے لگا اس من دے دینا مخ کیو بل زے تے لگن التم دری ما زوران دی دل تو دری ما زوران دی نو ڈیر غریبانان دی او علاج او طاقت تے دین لری دای ماندی داسې په اسرار بیماری راغلی را چې دا خو ټیک ټاک مو مخه هو چې کوم نن هغه ملک صاحب ته څه وایي دې بار کې سر دې بار کې دا هم چې دې سره انده دوشي دا څه چې دا اوس کوم بار نه مو راړو ها دا غي نه کوم دا را پتر مزمن دې پکې لوي شو په کټونو کې لوي شو په کټونو کې جی په دې جی وره دیتا ها او دا ورسره کې شکر خو خپل ماشوم دا الله تعالی ولا خو دا غور کړی ځواني ور کړی دا د جس خدای په کټ کې اوپر سي دا لویم شو دا هم بس په کټ کې دا شو لو نو ډېر غریبانان دي دا د دې ته فایو او دلته کې اوسي کوري نشته لکه نو دلته راغلي دي په دې ها جی نو د کرای په کور کې دي نو غریبي د ډیره زیاته نه زمونږ د حکومت نه مو د مخیر حضرت نه مپیلې چې روجام را روانه دی سره سره دغه کوي که امداد سره مالی نشي کولې نو خیر دې د دې علاج زموداری والی خدا لکه په هر کور کې مزدوران دي نو په کار دې د حکومت هم سزمواری را چې ما سیرانو سره امداد کی نو موږ به نور خبرې کوو دې سره ملک صاحب ټیک تک نه بالکل فیملی می نه کا بچی می دي صاحب خدای ویني او تاسو ماشومان دي سره دي دا بچی می دي ها دا غد بابا جی می شل دي دا بچی نه سلور شل دي اصلور شل دي چې سلور او بچا دې می دي بچا چې سوما سپیشته دې ښکا چلو مجي څنګه تاسو نوم دې بچي سپلا سپلا عمر دي سره دي عمر دې دې له سپارس کا ها شلونه شرکاله او دا ساسو نومه بچي ها بلاله باندې موږ سکس نيسته او دا موږ سکه نيسته دا موږ لاس خو کولا کو نه نيسته او اجزان ته غریبار کې ناشته دي او دا موږ سوک نيسته یا اجزان غریبانه د موږ په غبدي په کان کې یا غزدان نشو دا موږ سکه نيسته غریبان نه لکه سړي ارمان دي چې ته وګرځي دا دي ارمان دي موږ وګرځي وګو منډه منډه لکه مزدوری مول سر آورو مور لا پال سر آورو خورونو سر آورو میڈیکل اینڈ فٹ ته جو ګورای دے خدای مړ جوان دې کړه د ته اني ټایم ضرورت لا لې شي چې د ته داس دغه چې دی اوټ دی دې کې هغه پیپ لګې درې جاپانی جی امریکانې کمپلیکس دا خو ستاسو کور کې به تقریبا سلور کسان بس دې زما د لوی اصل سره دا ټول به ساس انشته دغه مزدوري کوم او دا به جمی دی وګورې جی ډاکټران دی وګورې جی دا هند پټ ته چې میډیکل هند پټ ته ما دې کار نه کوي سیوا خو دغه نه کوي دا جی میډیکل دغه باندې اباوت دی کی او دغه باندې اباوت دی انو باجی د لوی الله سره ته نه شي ته با دغه به خیر کی چې پات دی الله سره مشته کنه دغه په چا سره مشته خدای په چی افسران کا الله بچو سره اجل ابو زه سه به د واګانې وکاو ساتنو می زمانو می درسته جی د ټوپه اوسې دن کې د بار خېلو جی د دې کې خدمت مم کړې جی کسبګر ما د خپل محمد خان خېلو غلام خېلو بار خېلو خدمتونه می کړې دي جی د دوه بچی می مازوران دي سه به درې دا نور می د ګلالې نو می د جی پناسو خو شل را دې سه کلشته جی نې د می چازو کو سکور سایشته دا می جی بل زوی زلمی ناست سی فلان می دی جی د دوم نس کور سایشت نه سد می چا دوس د غشت جی کور سایشت ها بل جی د لوی الله پاسره ناسیو هدار ته وایا لو نه داس
دار ته وایا قربان چې د تا چې علاج لبوتلی دي او چې علاج لمی کمپلیکس ته سیمج ته جی غیر چا پیره می ګرځول دي نو بجدا الله پاک سره ته ناس یو وغي وای چې بس د غریبانو دغه دغه چې بس علاج نشته لکه بس چې د دای په مخ کې نشته شم ویلې او بس سبا غلا تخریږي ها چې د ډیرو خوخو افسرانو بچیم داس شل ناس دیږي نه زما د غریبم زوس نشته هیڅ وس می نشته چې په دې لارو کوڅو کې خدمت کوم او رشکه چلو مجی نور میست الله سره مې دا نور میست سره نشته کور میم نشته جی دغه شان دی بچو سره ناس دی ما نه زما د خپل میناوالو ته دا خواست دی چې د خدای د پاره مونږ سره څه خدمت سیمداد وکي جی او د دې غریبانو سره خدمت وکي دواګانې بدر تکي جی او ډیره شکریا زه د دې خپل دغه شکریا دا کوم جی چې دای رال د ملک سیم دی او دا سلیم سیم دی جی او زمونږ د دې ماشومان نه دای ډیر وی وکړه نو خدای دې بچي افسران کې ولله دې بچو سره لګوږي زه به بچو ته دواګانې کوم او چې مونږ سره څوک امداد کوي جی نو پروردگار یالم دی هغه سره امدادو کی من سره تر اوسه جی کچا امداد کړی کنه نو هغه بچا تک کاریږي پدی شیشه دی و چا من امداد کړي من سره چا امداد نه نکړي جی نو د لوی الله د رضا من سره زما دی پچو سره امدادو کوي جی دا د لوی الله سره تا او استاد سره تا ناس جی السلام علیکم